د ننګرهار والی حیات الله حیات په مشرۍ د چنګاښ په شپږویشتمه ولایت مقام کې د املاکي کمیسون غونډه وشوه چې پکې امنیتي ملکي عدلي او قضایي ارګانونو مسؤلینو او استازو ګډون کړی و. په دې غونډه کې د جلال آباد ښار، سره رود، بیسودو، کوز کونړ او یو شمېر نورو ولسوالیو اړوند سیمو اوسیدونکو د ځمکو اړوند قضیې په نوبتي ډول د املاکي کمیسون غړو سره د حل په موخه شریکې کړې، چې پکې د ځمکو غصب، د ځمکو اسناد، د پلورل شوو ځمکو او یو شمېر نورې ستونزې شاملې وې. مسؤلینو د ټولو مراجعینو عرضپاڼې او اسنادو په کتلو او ستونزو په شریکولو سره اړوند ادارو ته د قضیې د تعقیب پریکړې او د ولایت مقام له لوري د چارو د ترسره کېدو په موخه حکمونه ورکړل شول. د ننګرهار والی حیات الله حیات په مشرۍ املاکي کمیسون کې پریکړه وشوه چې په سرخ دیوال سیمه کې د څرخي کورنۍ په نوم په بیلابیلو نومونو پلورل شوې ځمکه کې تر وروستۍ پریکړې پورې هیڅوک د چارو د ترسره کولو حق نه لري او د سرغړونې په ترڅ کې به ورسره قانوني چلند ترسره شي. همداراز پریکړه وشوه هیڅوک حق نه لري چې پر هغو ځمکو د آبادۍ چارې ترسره کړي چې پکې د حکومت ضمانت نه وي منل شوی او د سرغړونې په ترڅ کې جوړې شوې ودانۍ نړیږي وروسته د شکایت حق نه لري. د املاکو په کمیسون کې پر یو شمېر نورو حکومتي غصب شوو او په قراردادونو ورکړل شوو ځمکو په اړه هم خبرې اترې او پریکړې وشوې.